ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا پپټو سترګو ما زغاری بندر یاد وا پپټو سترګو ما بسم الله الرحمن الرحیم دغه غږ تلویزیون د نهیلي زړونو خپرونې ډېرو خوږو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوښ او خوشحاله یم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوی یم. هیله من یم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلي به مو په تن وي. دوستانو، نن ورځ هم یو داسې مسافرې کورنۍ ته راغلی یو چې په یوه کور کې اوسیږي، ژوند کوي، څومره غربت محتجی ستونزې او مشکلات چې په دوی باندې تیریږي یا تیر شوي دي دا به د دوی نه هم واورو. دغه عجی صاحب په یوه لوس نه غریب معیوب دی، خو په دغه معیوب لوس سره سره بیا هم په ښار کې کله کله ګډۍ چلوي، 50 یا 100 روپۍ په جوړې کې. بل طرف نه د ګاټې د ګټلو دپوره هیڅوک نه لري. نو نن ورځې هم دوی ته روغلی یو دا چې په دوی باندې څومره ستونزې مشکلات او تکلیفونه تیر شوي دي یا تیریږي، هغه به هم د دوی نه واورو. دغه کومک چې نن ورځې موږ هم دلته روړلی دی، الکریم خیریه بنسټ موږ سره کړی دی چې دغه ورور په هالند هیواد کې اوسیږي. هغه څوک چې د ده سره کومک کوي، هغه څوک چې د ده سره مرسته کوي، الله تعالی د پوره پوره اجرونه ویل کې. ورونه، تاسې وینئ چې داسې کومک او داسې مرسته او داسې صدقه او داسې زکات داسې مستحقو خلکو ته، داسې ماشومانو ته، داسې بېوزلو خلکو ته په خپل وخت باندې رسیږي. عجی صاحب محترم، سر کې د ژوند مو سر کې تیریږي. والله چې ډېره ښه خبره ده وکوله، ډېر ښه ده وویل چې خدای پاک موږ وده تاسو خدای پاک روسلو سره مي سره مو کومک وکړه، خدای د ډېر ښه در سره وکړو. ژوند هم د والله داسې تیریږي چې د وینې په دغه موټر لوس منده دی، ولاړ ګډۍ په بازار کې، کله شپېته کله اویا. دا وړیکې الماسي دغه لور مې زمن دی اولې نه قسم دی، دغه پلور لیوانی د قسم دی ورک دی، ان قسم په سپینه ږیره ولا نه بې وکړه دا ورک دی. خو تاسو سره د خدای ډېر ښه وکړو. په دا سپینه ږیره هم په دا معیوب لوس نه ګډۍ چې چلوي ورځې 100 روپۍ ګټې پوړه کله ورځ سړی چې ورسره یي سمه 100 روپۍ د روکو بیا درته ووایي چې چلو دا 50 روپۍ مې په زکو ته درکړم. دوره هغه درسره کو، الله مهرباني ده، کومک درسره ورځې په څو جوړوي والله. خو چې ډېره جوړوم 2.5 او نیم شله امداد جوړوم والله. په دا نه ټولې خلخونې ګذره کې قسم ده نه د پوکې ژې دا مننه ورکې نه نه دکان وته اوس سره ویر والما په مومو د پور د دغه قانونه درته ویي چې ګټې یې میر نه روکوه دغه نه د شای په پوره رو خلم که نه منه ورکې نه نه د تو په مخکې چې ورته ویا د کنو والا قرضې دي نه دي. او والله قرضې یې دي. لاړ شوی بلبلان دې تور زغان بخشو کې ګرځي د ګران افغانستان وی جړ ګلان دریا دوا دا معنی په سپین نظر به نه و ولا در به بوله نه و یم چې تاسو خدای په مو سره څنګه ولا دا و میړه می لور دی شپې جو و میړه مو د الماسی میش دی یو سره ان جو شپندل شپورس ولا سمړه یو او ان دا یو دا خدای مصرف لري خو لا مربان د دور او چې سپین سره بیا یو لري جن کړه د لور شه د مارکن کې د لور د نه دا او دا ورته نه ځای کو او په خدای ولا چې در به درته و یم د دې په سره یې پات دا ورکی جلکه یی چې لګ مخم کې وظیفه لري خپل کورو ته دې د نه روډي د کنه د شخ ها ولا په دې روډي یار شای د روډي کومک ته خدای نه شاو سره دا کای تم لګې د ورنې دې کا کای سر کې د ژوند سر کې تیرې کی اور دا سه ژوند مو دې دا وړو وړو کې جنکای دې واسي پیر ټولې کو دین تا په دې د لیش کې گزارا سره کړو دا سړی غریب نه دی کورلس کړای سره موتای بدل ګاډو کې کې گزارا کړو شپه وزر ار پای دې دای کور کړیا سره ویر کوو و دین تا کې مون ور پوتې دیوا می دیوا مې نه جوړ کوندار پوتې د وډ کې جن کای دیوا می لور کوندار پوتې د نړۍ مرد وندا یې ورکتای انده په واسه په دې گزارا سره کړو ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا ظالم کلا کلا یتیمان در یاد وا
غریبان در یاد وا پپټوستر نشپړس ولس کا سفر دی نو داشپړس ولس کا سه وظیفانې مړیږي ولاندې ځای ته لاندې په دغه وخت سره پاس کا وخت سره تیر وو علامه باندې بزر تو سره راخدای شي دا گاډي د ګټر د پوره د غایس پنګیر دا غای دا ان دا غای یو مده دا غریبان پولیس نه وایي دا غای دا پولیس نه دا نه او دا به ته لیوړه دا نه او پروتي ما دا نه پورا پرسه دلای نه دا غنه ولای دا غی لا وزن چې گواشي نه دا سترانا چار دن شي دا ګډې دا چلا وایشه دا سترانا چی وی نه دا ګور بلچای نه شما چې گواي په دا کې دا لوس مې مړه دي او والا پدې ته سو خبرې خو نو کای دا وړل مسیل مسید وشه دا مسپکین کې یب مزګار کې سی وظیفه دا دې گایز لور شي وظیفه کای در ټولا کو و دا سه گایز دې گاد لور شي وظیفه کای در ټولا کو دا سه د خالق دا سه تشه چې پلا ورېږي یا لا په نومې دی ور کو ککای کوم زیه یا سل کای پاسل کې میږي دی ورغونیو ورغونیو ها څومره وخت کې چې دلته راغلی یا و ته کولا پکې یو کولا پښې کولا پکې دا سه دا سه کوچیږي خدای غری بیر ولی تر بنا چې جون دې په کا خو نه داسه روس نه شي دشمن مو ډیر دی دې نه داسه داسه رغلی یو دا معنی پانا مو تر دا غری بیر غری بیر ولی یو ولا څوک ته وتام پر دلته مو گزارا کی او دره شاد دره یو بل دره عالم مر باندې دې دا واسه کای دا ورګی جې دا د کاندرون یې می سره شدی او په ولا د کاندرون شدی په دا کې و دې یای ولا بل رځ دې دغه کور پور و ولا نه کې دل د کاندرون نو کړی چې روګی کړی چلیا ته په شپنجرا سره څومره کړی اته نو فایده دې دغه شپنجرا شپنجرا نه نه کار جوړه دې مې ولا ور مې شپنجرا شپنجرا دې شپنجرا روپې او دوستانو تاسو دې خلک غریبی والی د لواقع ډیر بیچاره دي غریب دي بس نه دلته غلی دي غریبونه تاسو کومک ترتیا لري تاسو مرسته ترتیا لري په هر برخه کې چې تاسو موږ سره کومک کړل شي زکوت وی صدقه وی تا خلک د خپل نظر نه ما غرزوي په همدې غشمیره باندې تاسو موږ ته زنګ وای دغه نمبر د مو د واتس اپ نمبر هم دی نو چې ان شاء الله تاسو کومک مرسته بو داسې مظلوم خلکو ته بي وسو خلکو ته درد دل خلکو ته ان شاء الله خپل وخت باندې رسیږي دا وبو یو روغلا په دې درځ نه نه وته دا کوټه ولا غونډه کې ډوب شوې خو به د وزي نه یو چیرې د نه چې خو به د ورچل نه نه ولا به خې غا نشته یو بو بم بم نشته نه په ولا یو ورچل نه نه دې روغلا آی دې زارو نه ولا لسنه مې دمړش او ایندا په پې درې دا کما پوره په پې دله په پې درې دا کوم او مرک مې خپلې شمشي ای وادو کوړی کې هغه ولا هغه ګرباز دی مرګره مو یې غرو کړی دو نو دوستانو په هر برخه کې چې تاسو کوم اخړل شي په همدې غشمه را زنګ وای ان شاء الله تاسو کومک به داسې مظلوم خلکو ته موږ هم رسو ته سبي ویني د دې خبرونه د کمرې په برخه کې هم د زیارت خان ته تخیل او د ایډیټ په برخه کې هم د محمد نواز خان مهران سمنا مننه کوم چې په ډیر خيستان داس باندې د خبرونه تاسو ته جوړوي تر وی بل داس خبرونه مجزه حسین د تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغه پورې په لوی بخون کې خدای سپارو او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین ایسب چاچا د کومک د سره کړه د خلکو ته بده وکړي یا خدای په کا اره وای شي خکړه په پامري شي خکړه کا په وړي کې وی کا پستر وی کا په اره نامونه تاسو سره یا ولا پارغه په منځکه په میش د وو ورته په پارمنځکه او ولا ظالم کلا کلا یتیم اندر یاد وا ظالم کلا کلا یتیم اندر یاد وا پپټو سترګو ما